کو موږ د هرات ولایت په مرکز کې یو موږ دلته اوس پولي پښتو ته نږدې یو دلته د کمربند له مجاهدینو سره خبرې کوو چې دی د وضعیت په اړه باندې موږ ته معلومات راکړي حافظ صاحب که معلومات راکړي دا اوس دستي موږ په کوم ځای کې ولاړ یو او د مجاهدینو مورال څرنګه ده او دښمن په کوم حالت کې ده اوس په الحال موږ د هرات ولایت مرکز پولي پښتو صاحب باندې قرار لرو چې دغه ځای تاسو وینئ د پولي پښتو هغه هوټل دی چې څو منزله هوټل دی او دلته مجاهدین تقریبا د درو یا څلور ورځو څخه دلته قرار لري نو مجاهدینو مورال الحمدلله ډیر ښه برابر دی په ښه دغه بندېدلې ناست ان شاء الله څه خبره نسته د کابل رژیم اړوند ویندویان او د هرات والی ویندوی هغه دا خبره کوي همیشه چې خپل والی هم دا وایي چې مجاهدین په ښار کې قرار نه لري که تاسو معلومات راکړئ اوس تستي مجاهدین له دې ځای څخه پرته پولي پښتو ته خو نږدې دي په نورو کومو ساحو کې مجاهدین قرار لري پولي مالان سیمه چې دروازه کندهار ته هغه لاره ورځي هلته په الحال مجاهدین وری قرار لري پولي پښتو او ګذرې ساحه او دروازه عراق پر دا څلور پنځو طرفو باندې مجاهدین ښار شاوخوا ولکټینګ کړی ده نو دښمن په بار بار دا ویلی دی چې موږ پولي پښتو یا پولي مالان نیولی دی د اولی ورځ څخه چې مجاهدین راغلي یو لیش دا مجاهدینو شاتګ نه دی کړی دښمن نه دی راغلی دښمن ماسکې مطبوعاتي خبره کوي ویډیوګانو کې ځانونه ښیي چې موږ دلته پولي پښتو یا پولي مالان ته راغلي یو دلته الحمدلله مجاهدین دی یو خبر لا نست دا پولي مالان چې د تیرو څو ورځو راهیسې دلته جګړه وه اوس دا سیمه ټوله د مجاهدینو په لاس کې ده د پل او شاوخوا ټولې ساحې د اسلامي عمارت د مجاهدینو په لاس کې دي